پکا دین ہے، یہ پکا دین ہے، کھیل تماشا ہے۔ نماز کوئی نہیں پڑھتا، 12 ربیع الاول کی فکر پڑ گئی۔ اچھا، قرآن کوئی نہیں پڑھتا، 12 ربیع الاول کی فکر، جھنڈیاں لگا لو جنت چلے جاؤ، جنت اتنی سستی ہے، اتنی سوکھی ہو گئی۔ میں 12 ربیع الاول کو مانتا ہوں لیکن مناتا نہیں، اس لیے کہ میرے نبی 12 کو پیدا نہیں ہوئے۔ جاؤ، میرا چیلنج ہے دنیا کو، نہیں پیدا ہوئے 12 کو، ہاں میرے نبی 12 کو فوت ہوئے۔ اگر کوئی ماں کا لال کہتا ہے میں غلط کہہ رہا ہوں، آئیے میرا سر قلم کرتا ہوں۔ حضور کی 12 ربیع الاول کی وفات کا دن ہے، یہ آپ کی مرضی ہے، وفات والے دن آپ جھنڈیاں لگائیں، حلوے کھائیں، آپ کی مرضی ہے، میں تو آپ کو نہیں روکتا۔ حضور کی پیدائش 9 ربیع الاول کی، کچھ لوگوں نے لکھا 8 ربیع الاول، کچھ لوگوں نے لکھا 12 ربیع الاول، لیکن پوری امت کی علماء کا اتفاق ہے کہ حضور کی وفات 12 کو ہوئی۔ اچھا، آج سے 40-50 سال پہلے اس کو 12 وفات کہا جاتا۔ بالکل، یہ لڑائی کا مسئلہ نہیں ہے، یہ فتنے فرقے کی بات نہیں ہے۔ تنگ آ کر ہر بندہ لگا ہوا ہے، ہر جو نہیں مناتا وہ کافر ہے، جو نہیں مناتا وہ کافر ہے، اصل دین یہ ہے، اصل عید یہ ہے، اصل چیز یہ ہے، اصل۔ کیوں دنیا کو دھوکہ دیا جا رہا ہے؟ کیوں دنیا کو دھوکہ دیا جا رہا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 63 سال کی زندگی گزاری، 63 بار ربیع الاول کا مہینہ آیا حضور کی زندگی میں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی ایک بار کہا ہو یارو آؤ میرا برتھ ڈے منا لو؟ بالکل مرګرو دا ویډیو لا کمپلیټ وګوره یار، یو بل ویډیو را سره هم شریکوم، ویډیو کمپلیټ وګوره، هغه نه پس بیا مو خپل خبرې هم کو نو چرته زایما دا بل ویډیو در سره هم شریک کوم دا موري۔ دوسری بات حضرت، آپ بھی ایک بات کر دیکھا جو اس دفعہ سب سے میں نے غلط بات دیکھی، کیک ضرور کاٹو لیکن کیک پہ حضور کا نام نہ لکھو یار۔ بالکل یار، مجھے نہیں سمجھ آ رہی، تمہارے کلیجے نہیں پھٹ گئے؟ کلیجے پہ کیک پہ محمد لکھ کے پھر اس پہ چوری چلاتے ہوئے، خدا کا نام لو یار، گش نہیں پڑ گیا تم لوگوں، مر نہیں گیا کوئی کہ کیک کے اوپر گنبد خضرا بنا کے پھر اس پہ چوری چلاتے ہوئے، اس پہ جشن عید میلاد النبی علیہ السلام لے کے پھر اس پہ چوری چلاتے ہوئے، مر نہیں گئے، ہاتھ نہیں کامے، شرم و حیا نہیں آئی کسی کو یہ کام کرتے ہوئے؟ خدا کے بندوں کرنے والا کام کرو یار، کیک پہ نبی علیہ السلام کا نام مبارک لکھ پہ اس پہ چوری چلا رہے، باتوں یہ نہ کرو، معاملہ ایسا قطعاً کوئی معاملہ نہ کرو، کیک کاٹو لیکن میں منہ بھی نہیں بھائی، اللہ اور اللہ کا رسول تو ہم سے کیک مانگ ہی نہیں رہے، اللہ اور اللہ کا رسول تو کہہ رہے ہیں اپنی زبان میٹھی کر۔ بالکل، زبان تیری کڑوی ہے، کس کو کیک کاٹ کے بتا رہے؟ زبان تیری کڑوی ہے۔ ها مرګرو دا یو شارټ غونټي ویډیو دا ودینه مخکې تاسو بل ویډیو مو کته چې د 12 ربیع الاول اباره کې مولوی صاحب خبرو کې د مولانا صاحب هم تاسو دا خبره هم اوریدي نو 12 ربیع الاول چې کوم دی 12 وفات ته لکه دا د غم ورځ د پدیر ورځ باندې حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم د دې دنیا نه رخصت شو او د پیدایش چې کوم ورځ وانه هغه 8 ربیع الاول یا 9 ربیع الاول، بعض کتابونو کې اړته بعضو کې 9 دی، خو کنفرم لا هم پته نشته، ډېر خلک لګیا وي چې کیک کټ کوي، نو دا خو د عیسایانو رسم دی، د انګریزانو رسم دی چې برډے مناول 63 ربیع الاول راغلی دی، نو هغه کې خو چرته حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم د خپل پیدایش سلیبریشن نه دی کړی، صحابه کرام ورسره، د حضرت عثمان غنی غوندې خلک ورسره، د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ غوندې خلک ورسره، د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خلک ورسره، حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ورسره، نو هغه څونه خواږه مرګري سرور یارانو د حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم ای خو چرته برډے نو سلیبریټ کړي، دا اوسنی خلک چې کوم د یورپین کلچر دی اډاپټ کړي دي، د موږ پښتنو خلکو د موږ مسلمانانو خلکو د هغه سلیبریشن هم د اسلامي سلیبریشن چې کوم دی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم بیا په کیک باندې خانه کعبه جوړول، د حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم نوم لیکل، بیا په هغه باندې چاړه راخل، نو یا ډیر د افسوس مقام دی، بل دا موږ سلیبریټ کول پکار ډو دینه، دا تاسو لپاره 12 وفات 12 ربیع الاول باندې چې څنګه ما تاسو لوي حضرت د مولانا صاحب مو چې 12 وفات د مخکې په دې ورځ باندې خلک لاس چې ته موږ له پکار جو 2 رکعات نفل کو ورپسې دعا ولکو، حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته زموږ دعا ضرورت نشته، خو اټ لیست چې دغه په خو کو درود شریف په روزانه موږ له پکار دي، خو په دې ورځ خو چې کم از کم درود شریف ختم ورتلو کو، دغه موږ ضرورت نشته، موږ د دعا له حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم ضرورت نشته، او کم از کم چې غم دغه کودا نه چې مونږه کیکونه او لارې کوڅې سجاو کو، ډېر خلک چې سیرې لګولي لارو کوڅو کې او جوماتونه سجاو کړي او لایټونه پکې لګولي، صحیح ده، ښه خبره ده،
سجاول خو خوشحالي اظهار نه دی کول پکار لکه ډېر خلک کیک کټ کوي نو کیک خو د خوشحالي اظهار دی کنه بل حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چرته پټول جون کې دا سلیبریشن نو کړي نو موږ له هم پکار دي موږ له حضرت محمد صلی الله علیه وسلم خپل اعمال ټیکول دي خپل کردار ټیکول دي بل مسلمان هټ کول نه دي بل مسلمان له دوکا نه دي ورکول بل مسلمان سره د دروغ نه دی ویل پکار د الله پاک حکمونه منل د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په تور طریقو باندې ژوندۍ تورول په دې باندې موږ نه خوشاليږي په دې باندې موږ له جنت ملاويږي په دې باندې په دې کې کونو جنت موږ نه ملاويږي دا جنت دومره ارزان نه ده چې بس موږ به کې کونه کټ کوو او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په پیدایش یا په دغه باندې به کې کټ یا به دغه کول اعمال ټیکول پکار دی موږ چې هغه سم میسج پرې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم موږ له سم میسج پرې دی سنت دی دا هغه موږ فالو کو په دې باندې ان شاء الله موږ جنت ګټو نو دا اسی غب خبره چې څوک را پاسي او کیک کټ کی اور دا بالکل ګناه را پکې پکړ دی پکې دا یو مسلمان لکه یو عام مسلمان لم پکار چې هغه برډ نه سلیبریټ کوي د کدا د موږ اسلامي تاریخ کې روشتره نه شرط او صحابي خپل برډ سلیبریټ کړي نو زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم سلیبریټ کړي نو موږ ولې سلیبریټ کوو دا یورپین کلچر ولې موږ خپل ځان اډاپټ کړی په دغه خلکو په دغه خلکو ولې موږ ډیپند کوو دا خلک تاسو لپاره د غرق خلک دي نو موږ ولې ځان غرق کوو دغه خلکو سره نو موږ له پکار دي چې خپل اسلامي تاریخ را ژوندې کو خپل اسلامي تاریخ فالو کو چې حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم کړی دي موږ ټول له پکار دي هر یو کس لکه تاسو ګورئ خپل سراوندینګ کې یو کس هم پرفیکټ نشته هر یو کس د ګنايانو ډک دی هر یو کس خپل ځان له پیله کتل لکه زه خپل ځان یادوم د ګنايانو ډک یو الله د ګنايانو ډک یو جنت زموږ اعمال باندې ډیر زیات مشکل ده خو الله پاک چې کوم دی ولخو امید بساتو مسلمانان یو کلمه وایو ان شاء الله جنت زمونږ د مسلمانانو دی خو اټ لیست چې بل مسلمان هو هارد نکو کنه د الله پاک هغه عبادت خو یو سایل لکه خو بل مسلمان له نقصان ورکول بل مسلمان سره زور زیاتې کول بل مسلمان له زبردستی کول هغه خپل داسې کول بیزتی کول تکبر کول په دې ځمکه باندې نو دا یو شاړ غونته پیغام تاسو سره ما شیر کوم امید لرم ویډیو برستا سو خوښ شوی دا سو ډېر خبرې دي که زه خبر سٹارټ کوم نو کې دې شي دا ویډیو په ګنټوم نه ختم نشي خو ډېر ټایم نه خرابوم دا ویډیو کتر ډېر زیاته مهرباني ویډیو لایک کړئ کمنټ وکړئ موږ سره خپل رائے ضرور شیر کړئ جنید خان افیشل چینل سبسکرایب کړئ والسلام